حسین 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 او ډاک دربار دی نن د ما امتحان کیږي پیغورو نم وړوکی زړه خوږیږي یا ډاک دربار دی نن د ما امتحان کیږي بابا پیغورو نم وړوکی زړه خوږیږي ورور اکبر مجمع کی تو شوال لسل گولای یتر عباس نیم غصی خویلی بایگی و بابا ظلم یا عیسیٰ کی ناپلور ندی گرالا ظالم ای سکینا پلور نده گرانا ویر اختیار دا به دربار کی معلومیگی یا که مجمعین بابا تا غوی گیتاراشی وای وای بیا منم چپلار د زړه دنی خوږیږي زپورا سویلا مالا دتا نسم بابا جانا سکینا زور بجهان تا ملومیگی یا ماسینی تارا شدیر علام ویلار دی ود مگرالا بابا جانا موسینی تراشا ډیر علم ویلوړ دی د مینې امتحان دی بابا جان څه ظالمه که دربار کې و شرمیږي یا حسین سار مجمع نه آشوالو دربار کې وای وای د اصغر وینې د سرې ولې ځلیږي غاږې وکو سکینه لاسونه اسکه وای وای غاږې وکو وړې بیبي لاسونه اسکلو بابا سار د تا خوږې ته رسیږي یا سکینه تسبو کی دوا لسونه اسکا خدایا ظالم سترګي خود شرمناس کیږي سکینه مجبوره نه ده و ظالمه سکینه مجبوره نه ده و ظالمه خدای خود مواجه نه چلیږي یا بابا سار مجمع نراخلو سکینه تا متمیالو یا تزوینی سپینی گیرینی بایگی صدریفا سکینه شاملی کبزه شوانو لنتونه به ظالم باندې وریږي حسین